یاد غټول مرونه منت دا منظور پښتون دی ما ما نامه سای څه کار نشتا څه منظور نه میګي علي وزیر نه میګي موسین دا وړ نه میګي ما اواز سره کار دی څه کوم د تا ژبې نه وځي ما ظلم سره کار دی څه کوم د ما په ځمکې کېږي نن د ټولو د دې پاکستان د دې پښتنو سیمو د سرو زرو د سپینو تورو مالک زیم اوبه د ما دی بجلی د ما دی زمرد د ما دی سنا د ما دی جنگلات د ما دی هر څه شی د ما دی لږ دورا سوچ وکا کله سبي د سکول ټایم شي لږ د مصوبې نه وځه لږ د مصوبې نه وځه سترګې وغړوه یو وړوکی بچی به پینٹ شرٹ کے دا سکول بس دے کے رہو جی مورو پلار بور سراوی مورو پلار بور ساوی بس کے بھی کے نہیں غم بور تلاسو خوزائی مور پلار بور تلاسو خوزائی دا ما مین دے ناستی دی ما خوین دے ناستی دی ما دے زیورونا رغلی دی چگو اخپل شو دو بچی ہو لسون اپ خے سبی درو بچو بام دا ما کو کے رگرد کری دی نن کورمیوال کو ز اورق زوتا ز خپل اورق زیم او زنن د منظور و جنا ډیر فخر سره یم ز ز شی یم ز ډیر فخر سره یم موتا موتا د باندې منظور پښتون راک کنن ما خلقان کون په ظالمیه نن را پراتل یم اورا نچینم یا ما زار پرے گا ما خلا بانگتا یا ما تاک پل دا دک مل کے نما زندگی اتری دو اسو لڑتا کا آخر کے ٹول میرے سر ما سی وانا را ولا گو تل دوی پختون ابا تل دوی پختون ولی تل دوی پختون ابا تل دوی پختون ابا تل دوی پختون ابا تل دوی پختون ابا دیرا دیرا مننا دالا پاوان